السلام علیکم استوری موسی د کندهار ژوندون تلویزیون څخه د دې محل تازه وروستۍ خبرونه ته شرح لاس ویان محمد محمدی د افغانستان د اسلامي امارت دفاع وزارت وایي چې په نوې اردو کې د غړیتوب لپاره تر اوسه پورې څه باندې 1,00,000 کسانو نوملیکنه کړې ده. د یاد وزارت ویان عنایت الله خوارزمی ویلي چې د دفاع وزارت پلان لري څو په هیواد کې 1,50,000 کسیزه اردو جوړ کړي او په خبره په دې برخه کې جدي کار روان ده. خوارزمی زیاته کړې ده چې تر اوسه پورې 1,10,000 کسان نوملیکنه کړې ده او دا بهیر لا هم دوام لري. هغه ټینګار کړی ده چې د نوملیکنې بهیر په بشپړېدو سره به افغانان د یو مجهز خپلواکي او ژمنې اردو شاهد وي. د دفاع وزارت ویلي چې د نوې اردو د یونیفرم په اړه تر اوسه وروستۍ پرېکړه نه ده سوې او زیاتوي چې دا چاره به وخت ونیسي. په ننګرهار کې د اسلامي امارت سرپرست حکومت مسؤلین ویلي چې د دغه ولایت په کوز کونړ کې ولسوالۍ کې د یوې چاودنې له امله 1 تن وژل سوی او 15 تنه نور ټپیان سوي دي. دا پېښه پرون یکشنبه د یوې میلې پر مهال رامنځته سوې ده. د مسؤلینو په خبره چاودنې پر یوه سوزکي ډوله موټر د مقناطیسي ماین له نښلولو وروسته رامنځته سوې ده. مسؤلینو زیاته کړې چې ټپیان د ننګرهار حوزوي روغتون ته وړل سوي دي. د ننګرهار امنیه قمندانۍ دا هم ویلي چې د پېښې په اړه څېړنې روانې دي. ایران د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ ته ادامه ورکړې ده. د رسنیو د راپورونو له مخې ایران په وروستیو ورځو کې په اجباري توګه د افغان کډوالو ایستلو ته ادامه ورکړې ده او همدا تېره ورځ تر زرو ډېر افغان کډوال را ایستل سوي دي. په دې کې ګڼې کورنۍ او نور هم په انفرادي ډول ایستل سوي دي. له نیمروز راپورونه وایي چې ایران په یوه ورځ کې شاوخوا 2,055 کسان په زور او جبر له خپلې خاورې ایستلي دي. ایران داسې مهال دغه اقدام کوي چې په وروستیو کې د افغان کډوال د ثبت لړۍ پیل کړې ده. خو افغان کډوال په دې باور دي چې ایراني حکومت یوازې په دې توګه د دوی ادرسونه پیدا کوي څو یې د خاورې څخه وباسي. او وروستی خبر مو دا چې یو وسلوال کس پرون د امریکا په یوه کلیسا کې پر عامو خلکو ډزې کړې چې په پایله کې یو تن وژل سوی او څلور نور ټپیان سوي دي. دا پېښه پرون وروسته له غرمې د امریکا د کالیفورنیا ایالت په یوه کلیسا کې رامنځته سوې ده. پولیسو وایي برید کوونکی نیولی او اوس مهال ترې پلټنې روانې دي. د پولیسو د معلوماتو له مخې وسلوال کس آسیایي ده او عمر یې تر 60 کلونو لوړ ښودل سوی ده. پولیسو دا هم ویلي چې وسلوال کس په داسې حال کې ډزې کړې چې ډېر پکښې د پاخه عمر لرونکي کسان وو. دا په روانه اونۍ کې دوم وسلوال برید ده چې په امریکا کې ترسره کېږي. تر دې وړاندې یو وسلوال د نیویارک په یوه مارکېټ کې په خلکو ډزې کړې او تر 10 کسانو زیات یې مرګ ژوبله اړولې. دا و د دې سات خبرونه. تر بیا پورې مو لوی الله مرسته.